د ډېر ټیم نه راته دا لک لګیاري وی دې ته وخی ډېر جاته او خو خو مینه نه خو ډېر واپس شوی دی او وی چې الله غنه به واپس کو کنه نو سورې پدې کې چکر نه لريواله نو چکر به پکې وو مجبوری ده کنه څه چلو کو یار خو زماره ته وبای نو نو چکر به وو الکه هو دا موبایل ونی سم راته خیر جی دو شابه خیر جی دا موبایل مونیسا خو دا موبایل دی او کنه پاتې لګین ته ووري را تا ویدل لري انسان خان به خانه غواړه ما نه ټول را تا ویدل خطرناک دی انسان خیر خیر کی او نو خو سره مارګ دی پیډی زدا سره دره حمو ته نیار پیډه پاسورډ سره بیا ته چلو ما ډیر زیاته مجبوری ده وسکه اوسره نه ځه باندې دې کوم ختیچ په دې څو